خو نظم نه پتن لګی زه خو نظم لیکلی هم نشم غزل هم نشم خو نظم بیخی نشم چې یو وختو زه داسې مین وم چې یو وختو زه داسې مین وم چې د محبت د کراماتو ډکوم زه به یو چرته تلم چې کله به تلم زه به یو چرته تلم چې کله به تلم زه به لا هلته رسېدلی نه وم زمانه مخکې به باران تللی و زه هم په دې خبره پوه وم او هغې هم به ویل دا څه چل دی د دې باران سره ستا څه تعلق دی چې ته راځې نو باران هم راشي اوس خبر نه یم څه پته نشته چې به هغه کرامات هغه شانې زما سره وي او که ختم به وي ځکه چې هغه مینې سر خوړلی نن غرمه ناست وم د توت د لاندې ګرمي وه ځان ته مې لمن وهله چې په موبایل ټلیفون رالی چې مې اوچت کو ما ویل هله څوک ویل یې څوک پرېږده خو دلته کې به کله راځې نوم یې وانغېست د خبرو نه مې وپېژنده ما ویل ولې بیا در یاد شوم زړه دې صبر نه کو ویل یې نه ته را یاد نه شوې خو ګرمي ډېره ده ما وی چې راشي او د ځان سره باران راولي ما وی چې راشي او د ځان سره باران راولي دغه نه یو بند وه چې نمکوه نکنا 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 نمکوه نکنا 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 راکا یا راکرا لزڑکنا راکرا لزڑکنا زڑکنا زڑکنا ستا د پار زیاما ما د پار تکنا زه خو ستا منم یارا ته زما منکنا ژوند مې که رڼا رڼا ژوند مې دې تیاره کنا ګنډم پې د زړه پرهر راکه یو ویخت کنا اے اورې کنا اورې اے اورې کنا اورې اے خکن خکنا خکنا او خکنا راکه را کرا لزڑکنا زڑکنا زڑکنا ڈیرا زیاتم.